السلام علیکم نواز شریف ته غلوی نو وی عمران خان هم غلو خطو د توشخانی نه غړی و غیره سامانونه پټ کړو او د اغي په کیس کې گرفتار کو یاد ساته عمران خان د توشخانی نه چې کم سامان اغسته ده کنه نو دای ته پټ کړل نه دای ته پنیګل طریقه باندې راغسته ده نو چې پنیګل طریقه راغسته ده نو گرفتار یې ولیکو ګوره توشخانی باندې ته ما مخ کې پوی کړی وی یو پیره باندې بیا واوره توشخانه نه ده توشخانه چې چاته پته نشته دی هغه واوري یو ملک دی سټیټ دی هر څه دی د هغه چې کم مشر دی کنه پرایم منسٹر دی یا پرزیدنت دی یا گورنر دی په هر ځای کې چې هر څه دی هغه د اکثر خلک راوړي تحفی یو عام کامن خبره مدور اسې دا خبره راچلیږي اوس چې دلته کومه ده تحفه ورکړه دا دته د پوسټ د وجه میلاو ده په دې کومه عهده باندې چې دی د هغې د وجه ورته میلاو ده خپل د ذات د وجه ورته نه ده میلاو په دې وجه باندې په ده باندې د ملک د قانون د وجه لازم کیږي چې دی به دا تحفه رالي او د دې سټیټ د دې ریاست په خزانه کې به جمع کوي او دقې خزانې ته چې په کومه کې دا تحایف دا تحفې جمع کیږي مونږ توشخانه وایو صحیح شو د فارسي زبان لفظ دی تاسو ته بس ما دا ټول کړی او باقي په ډیټیل کې هلته وګورئ اوس زمونږ ملک کې قانون دا دی چې کوم دا لیډر غواړي چې یاره زه دا کومه تحفه ما دې توشخانه کې جمع کړل دا زما خوښه ده زه یې اخلم نو دې اغستی شي خو د هغې په ځای باندې به دی پیسې ورکوي پیکۍ به ورته قیمت به ادا کوي او په هغه قیمت کې دته کنسیشن هم شته څه خاص پرسنټیج د هغه ورته پرېښی دی څه خاص پرسنټیج به ادا کړي او تحفه به دته میلاو شي چې هغه یو صحیح قانون نه دی اسلامي قانون نه دی په دې باندې ما بحث کړی او تاسو کتلی شئ خو دی نو عمران خان عمد عدق قانون مطابق دا چکم تحایف توشخانه کی جمع شوی دا قانون مطابق راغستی دی نو جوز دا قانون مطابق دا توشخانه نراغستی نو گرفتار اولی کنو دا کیس دا دی سیزونو دا اغسطو نده دا کیس دا دی چې الیکشن کمیشن اف پاکستان کی چې دا که دا کاغذون جمع کرده کنه الیکشن دا پاره دا ودردلو دا پاره نو په دغه کې دغه کاغذونو کې رولز دا دي چې کومې تحفې اسټس وغیره ته راغستې دي د توشخانې نهستا نور اسټس دي دا ټول اسټس به شوکې ته دا به ښه اوس عمران خان چې کوم ډاکومنټس جمع کړل نو په هغې کې ده دا چې کوم تحایف د توشخانې نه اغېستې وو د دې ډیټیلز یې نه و لیکلي نو لحاظه ای سي پي ته د دې توشخانې په باره کې ډیټیلز نه و میلاو شوي نو هغوی وي چې دا تا غیر اخلاقي کار کړی دی د توشخانی ډیټیل دینه دی جمع کړی نو پتا باندې کیس جوړیږي نو کیس پیدا جوړ شو خاطر اوس پیدا کیس جوړ شو ګوره دې نه مخکې پتا باندې توشخانی کیس جوړو خو هغه کې ولا مهلت ورکو بیا په القادر ٹرسٹ کیس جوړ کو هغه تاسو ته ویلو هغه کې نو مې هغه دنګ فساد وغیرہ درز مار جوړ شو نو هغه کیس هم رسته شو اوس پچې دا کله واپس جوړ شو کنه نو پدې کې دوی یو اپیل یو درخواست جمع کو او هغه درخواست داو چی دا کیس نه دا کیس دیس از ناٹ مینٹینیبل مینٹینیبل د دې څه مطلب شو ګوره د دې مطلب دا دی چې دا کم جج دی کنه جج دا جج ان شارټ دا کیس نشي اوریدلی اوس دا کیس دا روان و چې دا جج دا کیس اوریدلی شي او که نشي اوریدلی مسله په عدالت کې دا روانه وه جج ته دا اجازت نه و چې ته دا کیس واوره نو خبره داسې وشوله چې جج ناست دی وی کتل چې عمران خان هم نشته دی د هغه وکیل هم نشته دی نو ایسته فیصله وکړه چې نه وکیل شته نه عمران خان شته نو داسې کار به وکړو چې دا کوم کیس دا جوړله چې دا کیس جج اورېدی شي یا نشي اورېدی نو دا به ډسمس کړو نو هغه ایسته ډسمس کړو هغه کیس ډایرکټ ډسمس کړو خو چې هغه کیس ډسمس کړو نو بیا شاته خو دغه کیس پاتې شو چې یاره دغه ډیټیل نه دي جمع کړي خان چې ډیټیل نه دي جمع کړي نو په ده باندې لاګو کیږي آرټیکل 63 والا د لومبي پارت ایچ والا سب پارت چې په هغه کې لیکلي دي چې کم کس مورلی صحیح کریکټر شو نه کو نو په هغه باندې 15 کاله لپاره به هغه نه اهل کیږي او کم از کم د 2 سالو نه کم قید نه د 2 کالو نه سیوا قید به پیخي جدای پیږي کله نو عمران خان ته د 3 کالو قید ډایرک وارو 3 سال قید ورته ډایرک وارو او د 15 کالو لپاره څه چلو کو نه اهل کو دا کیس په جوړ شو چې څنګه عدالت دا فیصله واوره ولا نو په منټونو کې ګوره د دې ته ویل چې چرته کې د مخکې د پلان جوړ لپاره منټونو کې پاره ده چې عمران خان دا غزې نه اوچت شو الریډي په سوشل میډیا نه کافي غیب شوی دی نو خلک هم اقا شانته کې اویر نه سن چې په نو مې باندې خلک ډیر زیات فرستریټډ واغه فرستریشن خلکو کې نشته نو په آرام باندې کارو شو عمران خان به تو جیل تا او په خپل ځای کې هغه جز دی همایون دلاور اغه زما په خلل بار ملک د پار روان شو نو کیس دا جوړ شوی دی زما په خبره باندې تاسو پوه شئ اوس ته یو خبره کوم ګوره اوس زیاده تر د پی ټی ای ملګری وای چې دا سټیټ دا چل کوي سټیټ اغه چل کوي سیم کار د نواز شریف سره کېدو
سیم چې څنګه طریقه دلته کې کیږي هغه شان دغه دینه اهل کېدو هغه وخت کې خلک ټول غلي وو د هغه سره چون کې دغه کمیونیکیشن سکلز دونه سره نو خلکو ته خبر نشو رسولای نو خلک هغه شان دغه سره ولاړ نو حالان کې څنګه حل چې د سره کېدو د هغه سره کېدو د څه خلک ولاړ له هغه سره نه دی ولاړ نو خلک د انصاف سره نه د عمران خان سره ولاړ له او چې کله ته یو کس سره ودرې کې د انصاف سره نه ودرې نو هلته انصاف نه قائمیږي یا به هغه کس قائمیږي او یا به هغه کس ودرېږي عمران خان صاحب چې ګوره زه دا خبره منم ماته زیات تر کسان اکثر وایي ګوره د نورو مطابق زه ته ماته وایي په پاکستان کې بیا کوم سیاستدان ښه دی زه دا منم چې د زرداري او د نواز شریف او د دوی په نسبت باندې عمران خان از مچ مور ګولډن ډایمنډ فار پاکستان خو عمران خان صاحب چې په کومه طریقه باندې راغلی دی پاور ته په هغه طریقه باندې نواز شریف هم راغلی و څنګه چې نواز شریف نااهل شو د قشنت عمران خان هم نااهل کیږي زما ورو ورو بټو کنه دا بټو په اړه کې خلک چغوې کنه چې بټو نه بټو دا یو آؤټسټینډینګ لیډر د پاکستان لپاره غټ یو ډیموکراټک لیډر او حقیقت دی پاکستان پیپل پارټي د جوړ کړل او جمهوریت د نافذ کولو لپاره پوره کوشش کړو خو بټو په خپل په ست طریقه باندې پاور کړ غلو تا ته د اغه اندازې شته دی د بوکل عام جنرال ایوب خان ته خپل ډې ډې وی څنګه چې عمران خان وی چیف اف آرمی سټاف د پاکستان لپاره د پلار رو بده د قوم د پاره د قوم د پاره پلار رو بده د کشن د کوم د جنرال ایوب خان ته کولی عام ډېر خو چې کله جنرال ایوب چې کله صدر ایوب خان په خپل باندې تاشخند معاهده وکړه او خلک دا خلاف شو خلک را پاسه د ته پته ولګې چې دا طاقت کله مړې اوس چانس دی ویو چې خلک خلاف دې په خپل د ایوب خان خلاف شو د ټولو نه غټ سپورټر له دا خلاف شو چې دا خلاف شو شاته لاس او سړی راووتو بارته بالکل یو مضبوط لیډر په مغربي پاکستان کې راوغوت او د دوه نه زیات مضبوط شیخ مجیب الرحمن په مشرقي پاکستان کې هغه بیا بیا له معاملې وشو چې مشرقي پاکستان بل شو د دلته کې پاتې شو مغربي پاکستان کې د پرایم منسٹر شو او څو وخت بعد دغه شانتي چې څنګه پاور کې راغلی او د لاړې نو ستاسو څومره لیډران دي چې څنګه په پاور کې راغلي دي هغه شانتي کې تلیم دی یو نو ایت ویل نو اه تعالی دا په کار کې د دین بعد بزو د یو کس سره انصاف سو درګم د انصاف نه وزن څنګه خبره ځان به اویر کې ځان به اویر کې څنګه حق یو خبره ځان ایجوکیټ کا جزاک الله